السلام عليكم دوستان د مستر افغان چینل ته اشتراک لاس دوستانو د نن ورځ درس بیا هم کانسونټ لیټرز کانسونټ لیټرز کې دوستانو لمون سره دی سی سی یعنی هغه دوم تور د کانسونټ او مونږ وایو څنګه تلفظ کیږي په کوم ځای کې ویل کیږي له سی بعد کوم الفاظ راسي هغه سی د چیش آواز ورکوي دوستانو اردو د سی پلور دوستانو د سی توری دا توری د سین او کاف غږ ورکوي کله چې له سی وروسته آی ای وای راشي سین تلفظ کیږي سین تلفظ کیږي او له دې دریو تورو پرته چې بل هر توری راشي کاف تلفظ کیږي کوک دوستانو په دې کلمه کې له مونږ سره په دغو دریو تورو کې یو توری هم نشته ورسره نو په دې وجه باندې دا د کاف آواز ورکوي لکه مونږ چې څنګه وویل او له دې دریو تورو پرته له دغو دریو تورو پرته بلکه هر توری راشي هغه کاف تلفظ کیږي دوستانو په دې کلمه کې له مونږ سره دغه درې تورې نشته نو مونږ یې کاف تلفظ کولی شو لکه کوک کوک یعنی پخول بایسکل دوستانو لسی باد لسی ورسته دوستانو وای راغلی ده نو په دې وجه باندې مونږ ته سی چې سو هغه د سین آواز راکوي یا سین تلفظ کیږي بایسکل بایسکل یعنی دوستانو په پښتو کې مونږ هم بایسکل ورته په انګلیسي کې خو عددی بایسکل نو دوستانو د مونږ مقصد دلته له سی څخه ده چې له سی وروسته کوم الفاظ راسي هغه سین تلفظ کیږي یا د سین آواز ورکوي سیټی سیټی معنا خار لسی بعد دوستانو آی ده داسې شو دوستانو مونږ ته د سین آواز راکوي مونږ یې سین تلفظ کوو لکه سیټی لسی وروسته آی ده نو دا به دوستانو مونږ همیشه چې تلفظ کوو سین سین آواز ورکوي سیټی سیټی معنا خار سینټر سینټر یعنی مرکز دوستانو لسی بعد ای راغلی ده نو په دې وجه باندې دا سین تلفظ کیږي کار کار یعنی موټر دوستانو په دې کلمه کې په دې جمله کې له مونږ سره لسی وروسته دغه درې توری نسته بل توری دی هغه ته ای وایي نو دا د کاف آواز ورکوي یا کاف تلفظ کیږي مثال دوستانو د دې په وضاحت باندې مونږ خبرې کوو که چیرې پرو کلمه لیکلې او د پرب کلمې په مابین کې داسې یو کلمه راسي چې هغه له سي بعده وای راغلی وي نو مونږ کلمې په مابین کې باید هم وپېژنو چې دا د سي آواز ورکوي مونږ ته به انشاءالله په کلمه ویینو کې یا په جمله ویینو کې هیڅ مشکل نه وي لکه دوستانو هی رایډز ا بایسکل هغه په بایسکل سپور دی دلته دوستانو له سی وروسته وای راغلی ده نو په دې وجه باندې مونږ ته سی سو هغه د سین آواز راکوي یا سین تلفظ کیږي هی رایډز ا بایسکل هغه په بایسکل سپور دی هی از کوکینګ رایس هی از کوکینګ رایس هغه وریجې پخوي دوستانو په دې جمله کې له مونږ سره له سی وروسته هغه درې توري نسته چې هغه له مونږ سره دي ای آی وای نو دلته دوستانو نور کوم کانسنټ دي هغه له مونږ سره له سي وروسته دي نو په دې وجه باندې سي سو مونږ کاف تلفظ کوو او دلته دوستانو له رایس په رایس کې له سي وروسته هم ای ده نو په دې وجه باندې مونږ ته د سین آواز راکوي دې ته وایي رایس رایس یعنی وریجې I want to buy some things in this city. دوستانو په دې کلمه کې لسی ورسته آی راغلی ده نو په دې وجه باندې مونږ یې سین تلفظ کوو په پوره جمله کې په پوره جمله لیکل به جملې په اخیر کې سیټي راغلی ده نو مونږ وپېژندل چې لسی ورسته آی ده نو مونږ به سین تلفظ کوو وای به سیټي سیټي معنا ښار I want to buy something in this city. زه غواړم په دې ښار کې یو څو شیان واخلم دی آر ان دوبی سینټر سینټر دوستانو یعنی مرکز مرکز
و دې ځای ته وایي دوستانو، دا یوه دایره ده، د دایرې په مابین کې یو ډاټ یا ټکی ده خاص د دایرې په مابین کې، نو موږ دې ته مابین ته مرکز وایو. دا یو ښار ده دوستانو، ښار جوړ ده د علاقې په مابین کې، یا یو جی ورته ویل کېږي، یا یو داسې یو نوم، هغه ته موږ سینټر وایو. دی آر ان دوبی سینټر، دوی د دوبی په مرکز کې دي دوستانو. الله دې وکړي چې د سی په تلفظ باندې یا پرونانسیشن باندې تاسو سر خلاصوئ. دلته دوستانو له موږ سره یو نوټ دی، هغه نوټ دا ده، کله چې د کې توري نه مخکې د سی توری راغلی وي، نو دلته سی او کې دواړه د کاف آواز ورکوي. دوستانو بیا هم غوږ ورته ونیسئ، کله چې د کې توري نه مخکې د سی توری راغلی وي، نو دلته سی او کې دواړه د کاف آواز ورکوي. مثال یا اگزامپل، آی ویل کم بیک، زه به بیرته راشم. آی ویل کم بیک، زه به بیرته راشم. دوستانو په دې جمله کې له کې مخکې سی ده، نو په دې وجه باندې سی او کې دواړه د کاف آواز ورکوي، یعنی کاف تلفظ کیږي، ځکه چې له کې مخکې سی ده. نو موږ وویل چې له سی له کې مخکې سی راسي، بیا هغه کاف تلفظ کیږي. فلور از ان د سیک، اوړو په کڅوړه کې دي دوستانو. سی کې کې ده له کې مخکې دوستانو سی ده، نو دا موږ ته د کاف آواز راکوي، یعنی کاف تلفظ کیږي. لکه سیک، سیک یعنی کڅوړه دوستانو، دې ته په انګلیسي کې کڅوړه وایي، او موږ په پښتو کې کڅوړه ورته وایو. په انګلیسي کې سیک ورته وایي، او په پښتو کې موږ کڅوړه ورته وایو. د فلور از ان د سیک، اوړو په کڅوړه کې دي. ټوډی مای فرینډ از سیک، نن ورځ زما ملګری ناروغ دی. دوستانو په دې جمله کې لکه مخکې سی ده، نو دا هم دوستانو د کاف آواز ورکوي، په دې وجه باندې ځکه چې لکه مخکې سی ده، سی چې لکه مخکې راسي، همیشه دوستانو یاد ولرئ دا د کاف آواز ورکوي یا کاف تلفظ کیږي. او که چیر لسی ورسته دوستانو، لسی نه مخکې هغه درې توري راغلي وي ای آی وای، بیا نو موږ دوستانو د سین یا سین آواز یا سین تلفظ کیږي. دوستانو دا د نن ورځ دست، الله دې وکړي ستاسو د خوښ وړ وګرځېږي. چینل سره لایک، سبسکرایب او شیر کړئ. تھینک یو.